بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوالات. نمبر 1 سوال دے کہ لن و لم لفظوں میں کیا عمل کرتے ہیں اور معنوں میں کیا؟ لن او لم پا لفظوں کی سا عمل کی، پا معنوں کی سا عمل کی. نو حرف لن چکل پا فعل مضارع باندے داخل شی، نو پا کمو پینزو صیغو کی چا آخر کے ضمہ دا، اغا ضمہ پا فتحہ باندے بدلی، او اغا پینزه صیغی دادی یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو، یعنی واحد مذکر غائب، واحد مؤنث غائب، واحد مذکر حاضر، او واحد متکلم جمع متکلم. او پا او صیغو کے نون اعرابی دا غرزی، اغا او صیغی اغا دادی یفعلانی تفعلانی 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 یفعلون تفعلون تفعلین، یعنی سلور دا تسنیه صیغی، تسنیه مذکر و مؤنث غائب و حاضر، او دوا دا جمع مذکر غائب و حاضر صیغی، او جو دا واحد مؤنث حاضر صیغا. او دو صیغی دا فعل مضارع دا سی دی چه پدے کی لن پا لفظ کے اس عمل نکی، ذکر دا دو صیغی چی دی دا مبنی دی دا فعل مضارع دا، او اغدی یفعلنا او تفعلنا، یعنی جمع مؤنث غائب او حاضر دوارا. دا خود لن لفظی عمل شو، پا معنی کے عمل دا کی چی فعل مضارع دا مشترک دا پا مابین دا حال و دا استقبال کی. نو لن چکل پا فعل مضارع داخل شی، نو دا دین دا حال معنی اباسی او دا خاص شی پا مستقبل پوری. او دویم خبر دادا چی دا مثبتنا منفی جوڑی، او پا معنی کی تاکید راولی، یعنی پا نفی کی تاکید راولی. دا لن لفظی و معنوی عمل شو. اس حرف لم چی دی دا داخلی کی پا فعل مضارع باندی، او کمی پینزه صیغی چی دی پا آغی کے چی آخر کے پیش دی، نو آغا پا جزم و سکون سر بدلی که چرتا حرف علت نوی آخری حرف، او آغا پینزه صیغی دی یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو. دا لم دا داخلی دون بعد بویلی کی گی لم یفعل لم تفعل لم تفعل لم افعل لم نفعل. او کچرتا پا دی پینزو صیغو کے آخری حرف دا حرف علت وی، نو بیا دا لم دا داخلی دون بعد دا حرف علت غرزی گی، او حرف علت دری دی و الف او یا، دا دریوانو مثالون دی یخشا، یرمی او یدعو. نو یخشا کے آخر کے الف دی، یرمی کے آخر کی یادا، او یدعو کے آخر کی وہ دی. دا لم دا داخلی دون بعد بویلی کی گی لم یخشا بغیر الفنا، لم یدعو بغیر دا وونا، او لم یرمی بغیر دا یانا. او کم او صیغو کی چنون اعرابی دی، دا لم دا وجنا اغا نون اعرابی غرزی گی، او اغا او صیغی اغا دادی یفعلانی دریزل تفعلانی یفعلون تفعلون تفعلین. دا لم دا داخلی دون بعد بویلی کی گی لم یفعلا لم تفعلا لم تفعلا لم تفعلا لم یفعلو لم تفعلو لم تفعلی. او دو صیغی دا فعل مضارع دا سی دی چی پا آئی کے لم دا پا لفظ کے عمل نکی، اغا دی جمع مؤنث غائب و حاضر. یفعلنا تفعلنا، دا لم دا داخل دون بعد بویلی کی گی لم یفعلنا لم تفعلنا. دا خدا لم لفظی عمل شو، پا معنی کے سا عمل کی. نو لم پا معنی کی دا مثبتنا منفی جوڑی، او دویم دا چی دا فعل مضارع نا فعل ماضی دا جوڑی. نو لم چی پا کم فعل مضارع باندے داخل شوی وی، نو آغا فعل مضارع آغا دا ماضی منفی معنی ورکی، دا معنوی عمل شو.
دویم نمبر سوال چې دی الفاظ ذیل کی پوری پوری گردان مندرج نقشہ بالا سے کرو مخکې چې کومه نقشه تیره شوه د هغې مطابق د دې الفاظو گردان دا وکې لن یجتنبا نو د دې گردان د معروف داسې دی لن یجتنبا لن یجتنبا لن یجتنبو لن تجتنبا لن تجتنبا لن یجتنبنا لن تجتنبا لن تجتنبا لن تجتنبو لن تجتنبی لن تجتنبا لن تجتنبنا لن اجتنبا لن نجتنبا مجهول دی لن یجتنبا لن یجتنبا لن یجتنبو لن تجتنبا لن تجتنبا لن یجتنبنا لن تجتنبا لن تجتنبا لن تجتنبو لن تجتنبی لن تجتنبا لن تجتنبنا لن اجتنبا لن نجتنبا دویم نمبر دی لن یسمع د دې گردان دی د معروف لن یسمع لن یسمع لن یسمعو لن تسمع لن تسمع لن یسمعن لن تسمع لن تسمع لن تسمعو لن تسمعی لن تسمع لن تسمعنا لن اسمع لن نسمع مجهول دی لن یسمع لن یسمع لن یسمعو لن تسمع لن تسمع لن یسمعنا لن تسمع لن تسمع لن تسمعو لن تسمعی لن تسمع لن تسمعنا لن اسمع لن نسمع لم یکتب د دې د معروف گردان دی لم یکتب لم یکتبا لم یکتبو لم تکتب لم تکتبا لم یکتبن لم تکتب لم تکتبا لم تکتبو لم تکتبی لم تکتبا لم تکتبن لم اکتب لم نکتب مجهول دی لم یکتب لم یکتبا لم یکتبو لم تکتب لم تکتبا لم یکتبن لم تکتب لم تکتبا لم تکتبو لم تکتبی لم تکتبا لم تکتبن لم اکتب لم نکتب لم یعلم د دې د معروف گردان دی لم یعلم لم یعلما لم یعلمو لم تعلم لم تعلما لم یعلمن لم تعلم لم تعلما لم تعلمو لم تعلمی لم تعلما لم تعلمن لم اعلم لم نعلم د مجهول گردان دی لم یعلم لم یعلما لم یعلمو لم تعلم لم تعلما لم یعلمن لم تعلم لم تعلما لم تعلمو لم تعلمی لم تعلما لم تعلمن لم اعلم لم نعلم ذیل کی صیغو کی معنی بتاؤ دریم نمبر سوال دی چې د لاندې صیغو معنی دا بیان کې لن یفعلو په دې ځای کې کومونږ خیال وکړو یفعلونا دا د جمع مذکر غائب صیغه د لن د داخلي دون بعد نون اعرابي غرزي د لن يفعلوا شو نو د دې معنا به مونږه د جمع مذکر غائب کو د فعل مستقبل معنا به کو د لن په وجه او منفی معنا به کو د لن د وجه نه او په معنا کې به تاکید امراولي نو مونږ به داسې وایو چې بالکل به کار اونکي هغه ټول سړي په راتلونکي زمانه کې لم یفعلو همدغه صیغه ده لیکن د لم په وجه به د ماضي منفي معنی کوو چې کار اونکو هغه ټولو سړو لن اسمع د واحد متکلم صیغه ده او د مستقبل منفي معنی به کو تاکید سره چې بالکل بزو نرم پراتلون کی زمانہ کې لم یجتنبو دا د جمع مذکر غائب صیغه ده د لم په وجه به د ماضی منفی معنی کو پریزونو که هغه ټولو سړو او لم یترکنا دې ځای کې دا یترکنا چې دی دا د جمع مؤنث غائب صیغه ده او د مجهول صیغه ده د لم په وجه به د ماضی منفی معنی کو لم یترکنا پرې نه هو دې شوې هغه ټولې ښځې ذیل کے اردو کا عربی میں ترجمہ کرو سلورم نمبر سوال دی چې لاندې کومې جملې دي اردو نو دا په عربی کې د دې معنی او کې میں ہرگز نہیں لکھوں گا اوس دې ځای کې د جملې نه دا معلومیږي چې دا مستقبل دی میں ہرگز نہیں لکھوں گا
دا د مستقبل معنا ورکی چې زه به بالکل لیکل او نکم. او دویم دا چې د کتابت نه برازي دا سیغه او په دغه فعل مضارع باندې ولن داخل شوی او د مینه پته لګي چې دا د واحد متکلم سیغه او دا لیکلو نسبت چې دینو دا فاعل ته شوی دی نو د دین دا پته لګي چې دا د معروف سیغه ده. نو دا موږ داسې ویو لن اکتبا. वो एक औरत हरगिज नहीं सुनेगी. आगा यौ खज़बा बिल्कुल औरेदल उनकी د مستقبل معنا ده او په معنا کې نفیم ده او تاکیدم دی. نو په دی وجه دا داسې فعل مضارع ده چې حرف لن په داخل دی او د سمانه دی د سمع يسمعون با د دې صيغه جوړیږي. او وہ ایک عورت چی دی نو دا واحد مؤنث غائب صیغه ده. نو مونږ به وایو لن تسمعا. तुम दो मर्दों ने परहेज नहीं किया. परहेज है कि تاسو دو سړو پرهیز نکړه دا ماضی ده. دین دا معلومه شو چې دلته فعل مضارع داسې ده چې په دې لم داخل دی او تم دو مردوں نے دادا تسنیه مذکر حاضر صیغه ده او د پریز معنا ده پکې نو د اجتنب یجتنبون بد دې صیغه راځي. نو لم تجتنبا داسې برازي چې تاسو دو سړو پریز اونکو. तुम सब मर्द नहीं छोड़े जाओगे. تاسو ټول سړي با پرې نه خودلې شي. نو راتلون کی وخت خینو په دی وجه لن داخل شوی دی په فعل مضارع او چھوڑنا معنا ده نو ترکه یترکونه برازي او تاسو به پرې نه خودلې شي. نو د نسبت چې دی د فعل هغه مفعول ته شوی دی په دی وجه باندې دا د مجهول په گردان کې داسي غرازي. او تم سب مرد دا د جمع مذکر حاضر صیغه. نو لن پا یترکو ماده باندې داخل کا او دا جمع مذکر حاضر د مجهول صیغه نه جوړه کا. نو داسې وشي چې لم تترکو تاسو ټول سړي به پرې نه خودلې شي. ہم نے نہیں لکھا د ماضی معنی د لم په داخل د په فعل مضارع د لیکنا د کتب یکتبون راضی او هم چې د جمع متکلم صیغه ده. لم نکتب. تو ایک عورت ہرگز نہیں سنی گی. ته یو خزه بالکل اوریدل اونکی راتلون کی وخت کې فعل مضارع ده لن په داخل شوی دی د واحد مؤنث حاضر صیغه ده د سمع يسمعون برازي. لن تسمعی. تو ایک عورت نے نہیں سنا. تا یو خزه اوریدل او نکړل فعل مضارع ده لم په داخل شوی دی او د سمع يسمعو باب نه د واحد مؤنث حاضر صیغه ده لم تسمعی د معروف صیغه ده ذکر نسبت فاعل ته شوی دی. तुम सब औरतें हरगिज नहीं छोड़ी जाओगी. تاسو ټول خزبه بالکل پرې نه خودلې شي. فعل مضارع ده لن په داخل شوی د ذکر مستقبل معنا ده او د جمع مؤنث حاضر صیغه ده तुम सब عورتیں او نسبت مفعول ته شوی دی په دی وجه باندې د مجهول صیغه ده د مجهول په گردان کې برازي ویل کیږي و لن تترکنا. तुम सब औरतें नहीं छोड़ी गई. تاسو ټول خزه پرې نه خودلې شوي د ماضی معنی ده. نو په دی وجه دا داسې فعل مضارع ده چې لم په داخل شوی دی د جمع مؤنث حاضر صیغه ده او نسبت مفعول ته شوی دی نو د مجهول په گردان کې ده. هم دغه مخکینه صیغه ده خو لم په داخل دی. لم تترکنا.